بسم الله الرحمن الرحیم زمون مشر امیر حیدر خان اوتی صاحب زما پسٹیج مسعود عباس رور یحیی شاہ رور او حسین شاہ زمونگا مرکزی نائب صدر او ډیر عزتمندو زما پسٹیج ناس مشرانو ماته مخامخ زما مشرانو امزولو کشرانو نن ډیر مبارک ورځ ده سیاست چې سړی کوي د هر یو ایونټ خپل خپل اهمیت دی د هر یو پروګرام خپل خپل برکت دی جلسه وي جلوس وي او میټینګونه وي خو د دې ټول نه چوړ دی چې دا پارټي به مضبوطی کی څنګه او دا به مخکې ترقی څنګه کوي نو د هغې دپاره چې کوم دی د نورو افرادو ضرورت وي چې دا شته خو یو او خدای دې نور راولي چې دا قافله مضبوطه کړي د دې ټولو نه چوړ دی نو نن هغه پروګرام مونږ کوو چې د ټولو خوارو نه چوړي چې سړی ورته راځي او په قافله کې اضافه کیږي نو زه چې کوم دی حاجي سراج رور ته چې کوم دی په خیر راغلی ویم او دا هغه برکتي څاڅکی دی چې د دې موسم آغاز دی چې عوامین شل پاټه کې د نوخار په ځمکه دلته چې کوم دی دا څاڅکی راپریوتو او مونږ ورته ویلکم وایو او د سره چې دا نور کم راغلی دي هغه ټولو ته د خوشحالۍ اظهار هم کوو او ورته وایو چې د دې نه مبارک بل پروګرام نشي کېدی چې په کومه ورځ د قافلې تعداد سیوا کیږي دا د سیاست بنیاد دی دا ټولې خواری هم د دې دپاره وي لحاظه زه چې دا دومره اړې ګړې دی او موسم ډیر ګډ وډ دی خاص کر د دې ملک او ډیره طبیعي راغلې ده د عمران په شکل کې د عمران د حکومت په شکل کې د دې خبرې انتظارو چې کله به چې کوم دی نو دا سمندر چې کوم دی په بل طرف اړی نن چې کوم دی هغه آغاز وشو چې کومې پالیسۍ حکومت چلولې کوم ناروا سلوک هغوی کولو د هغې غرور او تکبر او حکومت نه د حکومت چې کوم خلکو دی راوستي دي هغوی پرې ډېر نازېږي خدای شته که دا شی هېڅ شی دی دا د ساتلو شی نه کوکین به څوک څه ساتي خو دا خو هغوی ساتلی دی دپاره دی نن هغه ټولې خبرې ځای ته رالې او هغه خبره چالو شوه چې د پښتنو په خاوره یو احساس پیدا کیږي چې دا کومه قافله د دې خاورې چې کوم دی خدمت کولی شي کوم سوچ او فکر چې کوم دی مونږ ته ګټه راکولی شي نو زه ویم که پښتانه په رښتیا سوچو کی او په ایمانداری سوچو کی نو که پنجابی نن مطلب په میاں نواز شریف غیرت کوي که سندی چې کوم دی هغه په زرداری صاحب او په پیپلز پارټی غیرت کوي او بلوچان چې کوم دی په خپلو بلوچانو غیرت کوي نو چې پښتنې مو روړی د پښتون پلار نه پیدای ای به با په باچا خان او په ولی خان باندې غیرت کوي او په سره جنډه به غیرت کوي او اله به چې کوم دی زمونږ وزن سیوا کیږي کله چې سړی د خپل کور نه سپکي هغه په بل ځای کې درنېدی نشي او دا زمونږ د پښتنو د غټ کور چې مونږ د پاکستان په دې لوی چوکاټ کې سیاست کوو نو چې زه د کوره درونیم نو بیا به ماته خلک غوږ ږدي باچا خان او ولی خان داسې مضبوط کردار ادا کړی دی چې دا پاکستان نه برصغیر نه ټوله دنیا هغوی ته غوږ ږدي که نن مونږ د باچا خان او ولی خان لار خپله کړه مونږ ته به هم ټوله دنیا غوږ ږدي او انشاءالله هغه وخت را روان دی چې مونږ به خبره کوو خلک به راته غوږ ږدي دا زه سراج خان هغه راتلل چې خدای دې په مونږ بختور کړي او ګرانو ملګرو د سیاست ډیر اړخونه دي خاص دی په یو حلقه کې مطلب زمینی روان دی نو په هغې کې مختلف خلک راځي او خپلې خپلې خبرې کوي مونږ سره خپلې خبرې ډیرې دي مونږ د چا سپکه نه وایو خو د پښتو متل دی چې وایي زما سپکه مور مه کنځه نو زه به ستا درنه مور نه کنځم مونږ هر چا ته وایو چې د هر چا خپل سوچ خپله قافله او خپل کار دی خو که چا مونږ ته سپکو کتل نو زه مجبور یم چې زه بیا د خپلې خبرې جواب وکړم او په دې منطقه کې خو یا کانګرس او یا چې کوم دی نو یو مسلم لیگ بیا ورته وایي چې هغه د حکومت تالیسټ وي بل خو دلته پارټي نه وه دا پاکستان چې جوړېده بله پارټي خو تر منځه نه وه اوس پکې خریړې راوچت شوې دي یو خریړې بل خریړې
او دا بازه بازه خلق خو هغه زی ته ټوپ وی چې کم د ګټه زی وی زارېګه خو نشنلینو که تاوان هم پکې وي سر هم پکې ځي اوم چې کم دی نو سرې جنډې سره به ولې دا خو آسان کار دی ما ته هم پته لګي چې سبا به څوک ګټي نو زه به هم لاړ شم خو پښتو به مې چرته ځي اخیرت به مې چرته ځي ځکه چې زما په دا کافله ده دا د پښتو کافله مې دا ده د غیرت کافله مې دا ده که ځان ګټم او کام ګټم نو زه به چې کم دی د سرې جنډې سره ولاړ یم لحاظه زه ګرانو ملګرو که خلک عرصه عرصه وایي وای جانانه مه د چا منه او نه به یې منمه ځکه چې دا نور خلک د موسم دا موسمیان دي او موسمیان او سیاسیانو کې فرق دی فرق د هغې خلکو د لکه نن سراج خان مونږ ته راغلی دی نو زمونږ د ګټې ځای نشته مونږ خو په تاوان کې یو نو دې ته نور هم غیرتي وایي چې هغه داسې ځای ته راغلی چې د والو ځای ته راغلی د غیرت په ځای راغلی مونږ چې غیرتیان یو نو تر مرګه مرګه به سره غیرت کوو دا خو چې خدای دې وخت راولي او بیا زمونږ وزیر علی بیا خو به ډېر خلک سلوټونه کوي بیا خو به ډېر ګرمي وخت خو دا دی چې پښتو کوي دا وخت دی چې تاسو خپله قافلې ته صفونه برابر کوئ او بیا مونږ پسې په مختلفو طریقو باندې زه یو خبره کوم عوامي نیشنل پارټي چې کوم دی دا د ډیرو سختو نه تیره پارټي ده دا د قربانو ډکه پارټي ده دا د جیلونو د ټکټکو نه وتې پارټي ده دا چې کوم دی نو د چا خبره جایدادونه یې ضبط شوي دي مونږ د جیلونو نه چې کوم دی خپلې جنازې روړي دي او د دې وطن نه خپل ځان او خپل کور او خپل بچی هم قربان کړي دي او چې بیا وخت راځي بیا به هم قربانو مخ پته نه چې کوم دی نو ناړو هغه خلکو ته وایو چې دا کم صرف د مزو پسې ګرځي دا چې امرسو پسې ګرځي امرسو سره خو نور سمي کنه وخت به راشي که خدای کړي خیر داسې نه چې ټول عمر به امرسې خوری دا دلته چې دا امرسو واله دي هر وخت چې کوم دی د مزو ځای پسې ګرځي دی خو سخته لیدل نه دی خو راتې پسې ګرځي عوامي نیشنل پارټي هغه پارټي ده وایي یو سړی چې کوم دی کدو د شوې په ویښ کې ګزار کړو د کدو زړې نو دا کدو د دې شوې سر د پاسه شو نو دې شوې ته وایي دا کدو چې هسې دې دومره دیرش کاله ځان لړی شین کړو زه خو په یو هفته کې ستا سر ته راوختم پیغور ورته کوي شوه ورته وایي چې هېڅ خبره نه ده بېګاله به یخ پروځي او که نه پرخه به پروځي او که نه چې پرخه پروځي نو بیا به درنه تپوس کوم چې د سې رسو پخېږي نو چې پرخه پرېوته نو کدو را پرېوته د شوې د یوې خې کېناست شوې ورته وایي چې زه به دیرش کاله څومره پرخې والیم زه به څومره طوفانونه والیم زه به څومره سیرې او ګلی چې کوم دی یې والیم خو لکه مستقیم په خپل مکان ولاړ یم عوامي نیشنل پارټي شوه ده او دا نور چې کوم دی نو ټول کدوان دي دا د کدوانو زړي دي چې دی ورسره په دې کې راځي او مقابله کوي زه ګرانو ملګرو د دې چې د دې کې کومو ملګرو کوشش او خواري کړې ده زه هغې ته د زړه د کومې نه مبارکي ورکوم دې کې زمونږ د ضلې خپل تنظیم او د هغې ملګري دې کې چې کوم دی ایدر خان او بیا زمونږ نورو ملګرو چې په دې کې چا چم خواري او کوشش کړی دی زه هغې ټولو ته چې کوم دی مبارکي ورکوم چې تاسو یو نیک کار کړی دی او ډیر د غرض کار هم کړی دی او خدای دې وکړي چې مونږ هم دې کار ته توجه کړو چې مونږ خپله قافله مضبوطه کړو او خپل ځان رستو کړو او نور مخکې کړو او دا مې ایمان دی چې که داسې وخت راځي چې راتلونکی سړی وایي چې زه په دې خوشحالېږم چې ما ته ځای پرېږده مونږ د ټولو رستو هغه مخکې خو شرط به دی چې د باچا خان قافله وایي او مونږ به چې کوم دی نو پکې یو ځای دغه یو خبره ده او ګرانو ملګرو د زه راتلو سره ما نه ډېرو ملګرو تپوسونه کول د دی پی ډي ایم په حواله نو ایدر خان به هم خبره کوي خو ما پسې هم دی د دی پی ډي ایم لکۍ تړلې ده چې دی د پی ډي ایم ترجمان دی او پی ډي ایم دی هم خدای ښه مضبوط خلک دي پکې چې بلاول بیان ونکړو نو پی ډي ایم داسې کښته شړک شړک شي نو چې دې خوا پې مریم ورکړي نو بیا راټینګوه او چې د پاسه پې مولانا صاحب ورکړي ګرانو ملګرو څومره مضبوط پی ډي ایم دی چې دلته ورته حکومت تیار ناست دی چې په دې مخ او په دې مخ چې مات شي پی ډي ایم مات نه شو چې ورځ تیریږي مضبوطیږي ځکه مضبوطیږي چې د دوی د عمل د وجې مضبوطیږي نن د عمران
کتا سو خیال کړی عمران وی وای زدی خلکو سره خبرې کوم چې د دې خلکو خواهشات سړي نو هغه ډایرک نه خوله نو د خلکو د خواهشات خو بل پته لګیدل چې ډایرک د خولې کنه نو هغه چې کم دی نو سنسر کړی خو یو شی تیر اوته دی یو پکې دی وته زمانوم ګل خان دی د نر بچی وای زه سعودي عرب کې ما او دلته راغلی یم تا له مې اوډ در کړی وو او ډیر خوشحاله وم چې تا ګټلې وه او اوس نور هم خوشحاله یم چې مخ په ترکۍ روان ځکه چې وایي څومره تا د نوکرو واده کړې وه ټولې پوره شوې وایي ټول کوم نوکران شو نو دی ویګنی صفت کوي دی چې پې پوهېده هغه شی سرته رسولې هغه ورته وایي هغه درې نیم سوه ډیمون هم جوړ شو او وایي مخکې چې تا هغه چرګې چرګې کولی اوس هغه ورکول هم شروع کړي او وایي تا یو یادول اوسې دوه چې او ښه تر اخره چې تلو نو دې ته در ورسېدو چې څومره بیړۍ دی د پاکستان چپه کړې ده نو ښه دي کړي دي ځکه چې ته چا کینولې هم دې د پاره کینولې چې ته د دې بیړه چپه کړې نن مونږ ګرانو ملګرو د پی ډی ایم په حواله سبا ته زمونږ میټینګ دی په هغې کې زمونږ سربراهان چې حیدر اوتی صاحب به زمونږ د طرف نه نمایندګي کوي او داسې ټول مشران به ناست دي مونږ به په دې موجوده صورت حال باندې چې کوم دی خپل ذکر کوو خو زه دا یو خبره ضرور کوم چې د جمهوریت د اتحاد د مضبوطوالي په حواله ټول عمر د هغې خلاف سازشونه شوي دا چې څومره یې خولي دي ما د مولانا صاحب هغه بیان ولیدو نو هغې کې ویلو چې لکه حکومت فوج هم ډېر ښه دی حکومت هم ډېر ښه دی زه خو ورسره وران نه یم هغه چې شا ته مې وکتو نو هغه بل څه ویلو دی نیمه نیمه ښایي پوره شی چې وښیې نو پته به یې لګي او زمونږ د ایشیم یو خبره کړې وه اوس صحافیانو ته ویي درسره به ګورم زه خبر شوی یم صحافیانو ته یې ویلي دي چې ما خو دا نه ویلي تاسو ویلي وو خو هغه ورسره یو لکۍ تړلې وه دی ته یې لکۍ کټ کړې ده نو شی ولا ښه برابر کړی ګرانو ملګرو د میډیا کې خبرې په راتلو باندې تاسو به هغې ته هغه عمره غوږ نه ږدئ عمل ته به غوږ ږدئ دلته میډیا ټوله په ټوله چې کوم دی کنټرول میډیا ده الفاظ ماتئ تقریر ماتئ او د خپل مطلب شیزونه ته چې کوم دی نو راوباسي مونږ پی ډی ایم په یو وړه مختصر ایجنډه چې پای متفق یو هغه دا ده چې دا موجوده حکومت د داندلۍ پیداوار دی دا د داندلۍ حکومت چې کوم دی دا ختمول غواړي او اثرینو نوی الیکشن کول غواړي الیکشن به د مداخلت نه پاک او شفاف وي په دې بنیاد چې څوک یې وګټي هی ته حواله کوي او د آئین بالادستي چې کوم دی او د پارلیمنټ سپرمیسي غواړو دا زمونږ مختصر ایجنډه ده د دین اخوا دې خوا د هر چا خپله ایجنډه ده څوک به یو سوی او څوک به بل سوی خو په دې متفق یو چې دا موجوده چې کوم راوستی سړی دی او د قوم نه سرمنوخ کا دا ایمیس سره چې کوم دی نو مونږ قرض ایښي یو سات په سات ګراني را بله ورځې بیان ورکو وایي ښه ده چې وایي ګراني کمه شوه مې ستا بیړه چپه شه خدای خبر چې دا لا څه شی دی ګراني ته د خلکو نه تپوس وکړه مخکې به چېرته کال کې یو ځل چې کوم دی پټرول پټرولیم دغه ګرانېده اوس په میاشت کې درې ځل ګران شو میاشت کې او څه وایي دا ایمف چې کوم دی نو په ما باندې پرشر دی دا ایمف پرشر نه د کرپشن پرشر دی کرپشن ستا نه په کرپشن کې چې کوم دی شامل دی ته په خپله په کرپشن کې شامل یې ستا صوبایي حکومت په کرپشن کې شامل دی نن چې کوم دی دنیا دا خبره کوي چې پاکستان په کرپشن کې اوچت شو انټرنیشنل منیسٹری والا خپل رپورٹ ته او هغه وایي چې د ترکیو که پس کې په کرپشن کې نو نن هغه عمران چې دی وایي کرپشن ختموم په کرپشن کې اضافه ده احتساب کوم ځان سره احتساب نشي کولی خپلې پارټۍ سره احتساب نشي کولی پردو خلکو سره به احتساب کوي مختصر دا چې نه دا نیب منو دا نیب چې کوم دی صرف د اپوزیشن د پاره یو پرزه ده او د دوی نیب چې کوم مشر دی هغه ته یو کیسټ خولی دی که دوی مې ورته وخولو نو بیا به په دوربین کې م نه وینئ یادم شي چې هغه یو کیسټ کې خبرې وي او د تشې خبرې ورته خولي وایي که په دې سړی نه شوې نو یې هغه بل درته ښیم
نو دا نیب نه دی، دا چې کوم دی د انتقام ماشین دی، انتقام دا به هم چې کوم دی نو خپل ځای ته راځي، او نن چې کوم دی احتساب عمل دی دا هم درغلي ده، او کرپشن چې کوم دی دا حکومت په کرپشن کې ټولو کې په ټاپ دی. نو زه ګرانو ملګرو که د دې وخت د مناسبت سره در خان بازا سر اوکی بیا پورا زه عزیز ساتھیو، چونکہ یہاں پہ شمولیت جو سراج محمد خان صاحب آج عوامی نیشنل پارٹی میں شامل ہوئے ہیں، یہ مبارک دن ہے، ہم خوشی کا اظہار کرتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی موجودہ حکومت کی پالیسیوں سے عوام اتنی تنگ ہے کہ تمام لوگوں کی توجہ عوامی نیشنل پارٹی کی طرف ہے، اور انشاءاللہ مختصر مدت میں عوامی نیشنل پارٹی کی طرف ساری قوم رخ کرے گی اور اس میں شمولیت کا اعلان کرے گی. میں اس موقع پہ اپنے سراج بھائی اور ان کے ساتھیوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں جنہوں نے عوامی نیشنل پارٹی میں شمولیت کا اعلان کیا ہے. اور پی ڈی ایم کے حوالے سے اتنا ضرور کہوں گا کہ پی ڈی ایم ایک ایسا اتحاد ہے کہ اس کو توڑنے کی بھرپور کوشش کی گئی، ہمارے قائدین کے بیانات کو توڑ مڑوڑ کر پیش کیا گیا، یعنی مولانا فضل الرحمان صاحب کا بیان، بلاول صاحب کا بیان، مریم بی بی کا بیان، اور اس طریقے سے ہمارے دیگر قائدین کا بیان توڑ مڑوڑ کر پیش کر کے پی ڈی ایم کو یعنی اس میں دراڑ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ کنٹرول میڈیا ہے. میں تمام لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ جمہوریت کی خاطر پی ڈی ایم نے جو راستہ اختیار کیا ہے، پارلیمنٹ کی سپرمیسی کے لیے جو راستہ اختیار کیا ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ موجودہ حکومت دانلی کی پیداوار ہے، اس کا خاتمہ ہر صورت میں ہونا چاہیے. ہم ری الیکشن چاہتے ہیں اور مداخلت سے پاک ہو اور شفاف ہو، اور جو بھی جیتے ان کے حوالے کیا جائے، یہ پی ڈی ایم کا مطالبہ ہے. اور انشاءاللہ تعالی آپ قریب قریب دیکھیں گے کہ موجودہ حکومت کا دڑن تختہ ہوگا اور پی ڈی ایم کا ایجنڈا جو ہے وہ کامیاب ہوگا انشاءاللہ تعالی. میں ان چند الفاظ سے آپ سے یعنی رخصت چاہوں گا، اور پپختو کے بعد تدم رویم چھ گرانو ملگرو زما یو عدت تے دا عدت چزو کم نظم گینی ما کارو کو داشتا ملگری خو ٹک ٹاک ہے کنا بیخی برابر ہے دا چھ زمونگا حاجی سراج رور کما جذبو خولا تاسو ٹول دا دی جذبے سر متفق ہے دی جذبے لبکار کوئی سموئے زیو یو لاسو چت کے سم سم بلے مو چت کے او اسے دوم رو خرب ہوئی چھ دا ٹول دشمنانی واو خودش تک لاس چپولم دا نظر دی دیرہ میرے بانی گرانو ملگرو دا دوی موقع پا مناسبت سرا زمونگا مشر اسفندیار ولی خان سے چی اگر بیمار دے خدا ذکر زے ارادتن کون چی اگر دا سی بیمار نے دا خدا فضل لے خو ورٹے گا چی کم دا سر گرزے دا سی او بیماری دا چی اگر قدم اخری نو اگر تا یو مشکل جوڑی گی نو پا دی وجہ باندی اگر دا سیاسی اکٹیویٹیز نلگ اڑخت دے خدا دیو کی چی دا بیماری روغشی انشاءاللہ تعالی زمونگ پل مشر بم زمونگا دا سردگ رنگ پا میدان کی وی نو نن چې زمونږ دا خبرې اوري نو لازم ده چې سوشل میډیا هم ترقی کړې ده، هغه به هم په هغه خپل کور کې هم دومره خوشحالیږي چې نن زمونږ کافره چې ورځ تر ورځه چې کوم دی نو هغه مخ په وړاندې روانه ده او غټیږي. لہذا زه ټولو ملګرو ته خواست کوم ټول بیماران دې خدای روغ کړي، خو زمونږ د سر سوری اسفندیار ولی خان هغه له دې خدای زر تر زره صحت ورکړي چې دا کومه قافله مونږ روانه کړې ده دا هغه ډېر لوی وزن دی چې هغه وزن پکې شامل شي چې مونږ خپلې کامیابۍ ته خپل چې کوم دی دا کشته سر ته ورسوو. زه ګرانو ملګرو په دې الفاظو درنه اجازت غواړم، وایي که خازي شنې مې په قبر وي ولاړې، که خازي شنې مې په قبر وي ولاړې، که غلام مړې م راځئ توکۍ پې لاړې، چې په خپلو وینو نه یم لمبېدلې، په ما مه پلیتوئ د جومات غاړې، چې سوری سوری مې فول د دشمن نه کو، مورې ما پسې په کم مخ بته جاړې، یا به دا بې ننګه ملک باغ دن کړم، یا به کړم د پښتنو کوسی وی جاړې.